الثالث من أركان الإيمان أن نؤمن بالكتب. دريم أركان د إيماننا غدا ديش د أسماني كتابونه بعد إيمان راو. نؤمن بأنها كلام الله. الله سبحانه وتعالى يتكلم بكلام يليق به سبحانه وتعالى لا يماثل كلام الخلق. پدې باندې زموږ ایمان باید وي چې دا د الله رب العالمین کلام دی او داسې کلام دی څنګه چې د الله رب د شان سره خایيږي داسې نه چې د انسانانو خبرو پرنګه منزل لا مخلوقه په مخلوق باندې نازل شوی کتابونه دي ونؤمن ان الله سبحانه وتعالى انزل مع كل رسول كتاب او پدې باندې زموږ ایمان دی چې الله رب العالمین د هر رسول سره کتاب نازل کړی نؤمن بجميع الكتب په ټولو کتابونو باندې ایمان راوړو وبما علم ان الله سبحانه وتعالى من اسمائها او په هر هغه سبحانه چې الله رب العالمین موږ ته نمونه راخودلې دي او اخبارها او احکامها دا غي خبري راکړي دا غي احکام باندې ایمان دي وان القران ناسخ لهذه الكتب فلا نطالع ولا ناخذ الاحکام الا من الكتاب والسنه نؤمن بهذه الكتب لكن لا نطالع ما فيها نطالع ما ورد في القران والسنه والله اعلم او په دې باندې زموږ ایمان دی چې قران مجید چې راغلی دا کتابونه ټول منسوخ کړي دي موږ په هغه کتابونو باندې ایمان دی لیکن احکام او عقائد هغه ارسه موږ د قران مجید نه اخلو والله اعلم.